Да, вот они читают сигуры грану до стану, да, де Афганистан, Алхта, де Куласатун, Кузуакуну, Кемисари, де Чита Пакистани, Зуакуну, де Тупуну, де Гулею, Палагеду, Банди, Виджала, Шевида. Да, де Турхам, да, да, сифри, ну, тогда. Джанджал, Амда, Сима, Кью, ау, هغه سری ودانی چې ګوري دا د پاکستانی ځواکونو ودانی دي چې د افغان ځواکونو کې د بریډ په محل کله چې افغان ځواکونو د هغه په وړاندې ځوابي بریډ وکړ د هغه د بریډ ځواب وکړ ته ودانی ولګي دي هغه هم ډیر ویجاړي رامنځته شوی ده تاسو خبره ستې د هغه ځینی پوځیان هم وژل شوی او ټپیان شوی دي اوس هم ترخم تاکل شوی ونن لار پرانستل شي د یو توافق خبره هم شوی و هغه ته چرکاری د سړک په منځ کې د شګو او خاورو ډیر ښکاری ادا څه ښکاری چې دغلته د یو څه شي د جوړېدلو لپاره دغه توکي راوړل شوي دي ساختماني توکي راوړل شوي دي خو کار نه دی پیل شوی لاره نن هم تړلې وه او قراري وه نسبتا دلته په دې غاړه کې افغان پولیساتو ځواکونه خپلې ویجاړې ودانۍ لګیا دي صفاکاري کوي د دوی په جوړېدلو کې پیل کړی دی هاخوا پاکستاني اړخ هم د خپلو ودانیو په جوړولو باندې او په صفاکاري باندې پیل کړی دی تورخم جګړه نه وه خو قراري هم نه وه ځایي اوسیدونکي او خلک نه تر سترګو کېدل نو دا د نن تورخم و لالا جی